وکړی د نن ورځې تازه راپور. زه نصرت الله منیب یم. نن ورځ په الکلیم عالي او خصوصي لیسه کې د ښوونکي د ورځې په ویاړ یوه شانداره غونډه ولمانځل شوه. یاده غونډه چې د الکلیم خصوصي ښوونځي د اداري تشکیل په نوښت برابره شوې وه، ټولو زده کوونکو او اداري تشکیل پکې ګډون کړی و. زده کوونکو د معنوي ډالیو سربیره ښوونکي په شعرونو، مقالو، نظمونو او ترنمونو کې ونازول. د غونډې په منځنۍ برخه کې د خوند او پند څخه ډک تمثیل وړاندې شو. دغه مراسمو ته زموږ همکار مطیع الرحمن ذهین ورغلی او دغه ویډیویي ګزارش یې چمتو کړی. راځئ دغه ویډیویي ګزارش په ګډه وګورو. بسم الله الرحمن الرحیم. د یوټیوب او فیسبوک ډیرو قدرمنو کتونکو د ویډیو پر شاتنی بیکګراوند کې د زده کوونکو او ګډونوالو عکس ګورئ. دغه زده کوونکي د ښوونکي د ورځې پر مناسبت او همدارنګه د چارنیمه ازموینو د نتایجو پر تړاو راغونډ شوي دي. دغه غونډه کې به شعرونه، مقالې، تمثیلي ټوټې او د همدارنګه د ګډونوالو غوره ویناوې تاسو ته در وړاندې کوو. مه هېروئ چې د غونډې جالبې او خوندور شبي هم در باندې وګورو. یوازې مو ملتیا وکړئ. زه د الکلیم عالي خصوصي لیسې شاګرد مطیع الرحمن ذهین یم. قدم خلاوه مندر تلیمی خیوی تا تا مطالبه بلاهلی او اصری خیوی کردی چراغ لستا پتماؤل سنا دی راشد دورونا دی تا تا مساسلی دی نمکڑی ارمانونا دی راشد دورونا دی تا تا مساسلی دی نمکڑی ارمانونا دی راشد دورونا دی تا زمون د وقت عمری تا زمون د زړونو سری تا دی الله هیڅ نه اخلي. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. تدای پوتا ماهی واتی پیلا ما د جهاد. بسم الله الرحمن الرحیم. د یوټیوب او فیسبوک ډیرو قدرمنو کتونکو بیا هم ښه راغلاست. دا د غونډې په جریان کې د الکلیم عالي خصوصي لیسې یو تن شاګرد غږو مهرباني نوم دې څه دی؟ عظیم سعادت. عظیم سعادت نه ډیره مننه چې موږ سره برخه واخیستله. د غونډې په باره کې څه نظر لري او دا غونډه څنګه ده؟ لومړی کې سلام تاسو د یوټیوب او فیسبوک ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته. دا غونډه چې دا واقعا د افتخار ځای ده چې په افغانستان کې دا رقم غونډې جوړېږي، خاص کر په د افغانستان ټولو استادانو ته چې نه یوازې د خپلو استادانو ته، ټولو استادانو ته د دغه ورځ مبارکي وایم. دا ورځ مو بختوره مبارکه شه. ډیره مننه له عزیز سعادت څخه. چې مخالف دی وی هر څوک سره قلم وهما، چې مخالف دی وی هر څوک سره قلم وهما. زما روان یم وړاندې یم قدم وهما، د خدای غشی می په لاس کې دی پر غم وهما. زما مجاهد افغانستان صدقه دې شمه، زما مجاهد افغانستان صدقه دې شمه. شخص ورځ دو چې اسمان منځکه سره وکړی دو هغه برکات دی دې شخص. رسول الله سلام فرمایي البادئ بالسلام بریء من الکبر. ژباړه سلام ویونکی د کبر څخه خالي وي، یعنی هر هغه څوک چې نور ته سلام اچوي د کبر څخه خالي ده. سلام عبد احمد او بالنبي مشهدان د عمل مراد عمر الخازي مشهدان د نقش دي ظلمني پزړ سم وهما، د نقش دي ظلمني پزړ سم.
بسم الله الرحمن الرحیم. درنو کتونکو لکه څرنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې د روان 1401 کال د میزان د 14مې نیټې د ښوونکي د ورځې په مناسبت کومه غونډه چې د الکلیم په سیالي لیسه کې نیول شوې ده، په لومړیو کې شاګردانو نظمونه، ترانې او شعرونه وویل او وروسته بیا هم شاګردانو خپل استادان په معنوي ډالۍ ونازول چې غونډه اوس هم دوام لري. امتحانونه اخیستل شوي او هغوی خپل انعامونه هم ترلاسه کوي او غونډه درنو هیوادوالو تر پایه راسره وګورئ. مننه. قدرمنو کتونکو دغه دی دا غونډه لا جریان لري. موږ هم کوشش کوو چې تاسو ته خوندورې او جالبې شیبې در وړاندې کوو. تاسو مو یوازې ملتیا وکړئ او له موږ سره پاتې شئ. چوپ شو استاد، ډېر ضرور ده. مرنی پلوشی مو نتیجه د همتونو گوالار هوار غرونه زمونږ د مشهدونو رڼاوې مو شیندلې د وحدت د پر فکرونو ستونزمنې ستړې لارې مو وهلې تر مزلونو سرشار په قربانیو دی د نن غیرت معتاد دی هیواد دی هیواد دی هیواد دی او هیواد دی نن د ښوونکو د ورځې په مناسبت ټولو ښوونکو ته د ښوونکو د ورځې مبارکي وایم. ښوونکی هغه څه دی چې د جهل او د ناپوهۍ له منځه وړونکی او د پوهې او د رڼا راوستونکی دی. لسترو کلاګانو ویاړو برخمن دی وطن دی وطن دی وطن دی او وطن دی ارزښت لري په زړونو کې ژوندون مو پرې آباد دی هیواد دی هیواد دی هیواد دی او هیواد دی لسترو کلاګانو ویاړو برخمن دی وطن دی وطن دی وطن دی او وطن دی لمرینې پلوشې مو نتیجه د همتونو گوالارې هوارې غرونه زمونږ د مشهدونو رڼاوې مو شیندلې د وحدت د پر فکرونو ستونزمنې ستړې لارې مو وهلې تر مزلونو سرشار په قربانیو دی د نن غیرت معتاد دی هیواد دی هیواد دی هیواد دی او هیواد دی لسترو کلاګانو ویاړو برخمن دی وطن دی وطن دی وطن دی او وطن دی ارزښت لري په زړونو کې ژوندون مو پرې آباد دی هیواد دی. په پای کې مو د الکلیم علي خصوصي لیسې مؤسس شیخ صاحب محمد یعقوب نیازي د مالین د ورځې پر مناسبت نن پیغام اوریدلو ته رابولو. مننه. په لومړي قدم کې زه د بشریت پستر لارښود او معلم حضرت محمد مصطفی علیه الصلاة والسلام باندې درود شریف وایم. اللهم صل علی محمد افضل صلواتک بعدد معلوماتک. و دویم نمبر کې د ټول اسلامی نړۍ محترمو معلمینو او استادانو ته او بالخصوص خپل استادانو ته مبارکي او احترامات وړاندې کوم استادان او معلمین چې وفات دي د الله رب العالمین نه ورته جنت الفردوس غواړم. او په اخر کې د افغانستان د اسلامی امارت
محترم امیر بالخصوص رئیس الوزراء ملا محمد احسن اخوان نه په ډېر ادب احترام سره هیله کوو دا چې د یو هیواد د آبادۍ اساس او بنسټ معاري پورې تړلې ده، نو هیله مو دا ده چې د معارف اړوند د ښوونکو او زده کوونکو ستونزو ته پوره توجه وکړي. د آباد او خوشحال افغانستان په هیله، والسلام. مننه. د یوټیوب او فیسبوک قدرمنو کتونکو دا وه زموږ د ښوونکي په ورځ جوړه شوې ویډیو گزارش. تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، ما مطیع الرحمن ذهین او همکار ته اجازه راکړئ. د لوی الله په امان ښاد، آباد او بریالي اوسئ.